تو خو لیونی چې زما غریب نس پرې غواړي، او تو خو پاگل شوی چې موبایل له کیمرې غواړي، او ته د مسافرو د دې ستړي ژوند څه خبر، او ته د کپیلانو د لنجو غویمنډ نه څه خبر، او ته د هغې خو بس د خوراک د خوند څه خبر، بس تو خو کور کې ناسې په سحر کې پراټې غواړې، تو خو پاگل شوی چې موبایل له کیمرې غواړي. راچې شي د کاره ستړی ستړی زنګېدلی، او ځکه چې وختي وي د ملا په بانګ وتلی، ټوله ورځ په منډه یې ستل وي چلولی، ځکه چې د میاشتې دې پوره پوره پیسې غواړي، ته خو پاگل شوی چې موبایل له کیمرې غواړي. خپل ځان تې نه هیر وي چې دی وږی دی که موړ، بس ګرځي په تکل له مزدورۍ کې په هر لور، پرته ذمواري ورته په سر ده د ټول کور، نو ته څه خبرېږې په غرمه کې روټۍ درې غواړي، ته خو پاگل شوی چې موبایل له کیمرې غواړي. اختره چې پوهیږي د هغو د پاره بس دی، دا څه چې دې بیان کړه تا پې کړی خپل وس دی، عادت دی په تیاره دی خو ځکه دومره مست دی، ویزه به در له کوم چې بیا خبرې د ادې غواړې، ته خو پاگل شوی چې موبایل د کیمرې غواړي. تو خو لیونی چې زما غریب نس پرې غواړي، او ته خو پاگل شوی چې موبایل د کیمرې غواړي، او ته د مسافرو د دې ستړي ژوند څه خبر، او ته د کپیلانو د لنجو غویمنډ نه څه خبر، او ته د هغې خو بس د خوراک د خوند څه خبر، بس ته خو کور کې ناسې په سحر کې پراټې غواړې، ته خو پاگل شوی چې موبایل له کیمرې غواړي. راچې شي د کاره ستړی ستړی زنګېدلی، او ځکه چې وختي وي د ملا په بانګ وتلی، ټوله ورځ په منډه یې ستل وي چلولی، ځکه چې د میاشتې دې پوره پوره پیسې غواړي، ته خو پاگل شوی چې موبایل له کیمرې غواړي. خپل ځان تې نه هیر وي چې دی وږی دی که موړ، بس ګرځي په تکل له مزدورۍ کې په هر لور، پرته ذمواري ورته په سر ده د ټول کور، نو ته څه خبرېږې په غرمه کې روټۍ درې غواړي، ته خو پاگل شوی چې موبایل له کیمرې غواړي. اختره چې پوهیږي د هغو د پاره بس دی، دا څه چې دې بیان کړه تا پې کړی خپل وس دی، عادت دی په تیاره دی خو ځکه دومره مست دی، ویزه به در له کوم چې بیا خبرې د ادې غواړي، ته خو پاگل شوی چې موبایل د کیمرې غواړي.